السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، يو موضوع چې خبرې په کول غواړم هغه اوميگا برو ده. دا اونلاین بروکران دي محترم ورونو، او خلکو ته وایي چې موږ تاسو ته راکو، مثال تاسو سره انویسټمنټ دی، هغه راکې موږ ته، موږ مختلف شیو کې دا انویسټمنټ کوو. د دوی مین انویسټمنټ چې دی، مطلب دا بروکران چې ستا دا پیسې لګوي پس کې، هغه فوریکس دی او کریپټو دی. د فوریکس او کریپټو باره کې ما مخکې وضاحت کړی چې دا شران سي نه دی. فوریکس خو بالکل حرام دی او کریپټو مشکوکه ده. نو ګوره، ستا پیسې رخلی په داسې شي کې لګوي، نو دا څنګه ته بدېږي دا خپل مال لګولی شي او دا پکې لګوي؟ بل ګوره، تاسو بدلري په پاکستان کې مخکې بیفور یو وه، هغه خلک څومره دوکه کړل، اے پی پی په نوم باندې وه، ډبل شا وه، هلکه پیسې راکړه. دې بارے ما سرچ وکړو په دې نیټ کې، ډېرو خلکو دې بارے کې لیکلي چې دا داسې دی، مشکوک دی، دا اومیگا پرو مشکوک دی، نه شکمن شی دی په دې کې، انویسټمنټ مه کوئ. نو ګوره، فرض مثال دا ستا انویسټمنټ اخلي په حرام شي کې لګوي، ګوره هغوی تا ته یو ویب سایټ درکړي، لکه دا ستا دغه شو اکاونټ شو، دې کې به ته ګورې نن پکې څومره ډیلنګ شوی دی. ګوره هسې هوا ده، تا ته حقیقت کې معلومات نه کې چې واقعا هم داسې دی. نو فرض مثال واخله، تا $10,000 ورکړه، $10,000 دی ورکړه، تا ته وایي چې موږ به تا ته ګټه درکړو 8% او 10%. تاسو لاړ شئ محترم ورونو، فوریکس ټریډنګ او دا دومره ریسکي شی دی محترم ورونو. دا که تاسو وګورئ دې کې، تا ته لیکي چې لکه دې کې دا انویسټمنټ ته هسې مه کوه، که تا سره سپیر ډېرې پیسې پرتې په دې کې انویسټمنټ وکړه، دا شی ریسکي دی. نو ځکه هغه تا ته دا خبره کوي، نو څنګه کېدلی شي دا تا ته 10% درکړي او 8% درکړي؟ او دا هم شرعن سي نه ده. ته چې کله چا سره په مضاربت باندې پیسې ورکې، تا سره به هغه مخکې نه معلومه کړي چې لکه 20%، نو 20% به درکوي ګټه. نو دا څنګه تا ته بس داسې یو فکس شی دی، مطلب کله جګی شي او کله پورته شي 8%؟ او بیا په د کریپټو په شان دي کرنسی کې، دا خو د چاپلار هم پنه پوهېږي، پیسه د ښکته کېږي او جګېږي. تاسو ته ما ویلي چې په دې فوریکس کې بیټنګ هم کېږي، په یو کرنسی په مقابله کې بل باندې بیټنګ کېږي. نو څنګه دوی ته داسې معلومېږي چې لکه 10% به پکې موږ ګټو؟ دا خو د فیو سینټس خبرې. دې خاطره دغه اومیگا پرو دی نه ځان ساتل پکار دي. او دې مین ټارګټ هم داسې خلک لکه پاکستان، افغانستان، داسې خلک چې ډېر ساده ګل خلک وي، چې لکه راځه بس اسانه ګټه ده. همدا ستا خپلې روپۍ دي، $10,000 دي لګولي دي، هغوی خپل ټارګټ یې ښي چې لکه یو کال پورې دا شی موږ وچلاو، نو دومره زموږ کسټمرس پیدا کېږي. مثال ملیون پورې راځه، مثال دې کس موږ ته $50,000 راکړي، $10,000 راکړي، هر میاشت مثال دې ته $10,000 ورکوه، ګټه $10,000 یا $2,000 ورکوه. نو مثال که موږ څو میاشتې مچلیدلو، نو د دې به موږ سره بیا هم یو $10,000 پاتې. نو چې مثال یو ملیون کسټمر زموږ شي، د هر یو نه $10,000 وکړو موږ، نو موږ به غټ پروفیټبل کار وکړو. بس دوه به خپلې کړو، دوه پردې کړو، بیفور یو مخکې دا کار وکړو. دغه شیونه ځان ساتل پکار دي. ستا د انویسټمنټ هیڅ معلوم نه دی چې دې په همدې ځای کې کړی، خو هسې هوا ده، بس هوا جنګېږي او شی ښکته شو، شی پورته شو. دې ته خاطر داسې مشکوک شیونه ځان ساتل پکار دي. نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې الحلال بین والحرام بین، حلال هم ښکاره دي، حرام هم ښکاره دي، منځ کې مشتبه شي. نو دا هم داسې مشتبه شی دی، دې ته خاطر یې ځان ساتي. داسې هم کېدلی شي دا ستا پیسې رخیستلي په سود باندې اچولي، د سود ګټه تا ته درکړي، داسې شیونه ځان ساتي.